یو فیمی دا کراچی نا لاور تراتو چاگا ریل گاڑی دا ملتان سٹیشن کے ادرے دو ناتی او ریڈیو کے دا سے آواز راگ چی یہ ریڈیو لاور ہے رمز دیم دا لاور نی پس اخپل بیستر میستر راواغشتا گردی را گردی ناسا پا یو بلا پیمی مخیل ورقی نو دیو تو یارو را دلتا آغا شاہی مسجد کم زیرے آغا ورطای زما پا اخپل آتم روز دا وید اکبر باچا قلا گورم مونو مونتا او بل یو شاعر سر یو سلی دا مردان نا پلارے کے ناس تو آغا سلی سر نسوارو دا بیو دا سی اٹقو ناغا شاعر وطای دا سرین دیو تای نسوار وطای ترکیو ور چی بیا رشکی لرسیدی ویدا کم زیده و توی رشکو یار لخم نشکا جور بیتی اغشتی چی نوخار لراغل ویدا کم زیده و توی نوخار وی مرتر آیا وار جور بیتی واغشت چی اٹک للاغل ویدا کم زیده و توی اٹک وی تراکیو تک جور بیتی واغشت چی پینده للاغل ویدا کم زیده و توی پینده وی مرتر آیا چونده جور بیتی واغشت و چی گجرانوالی تو رسید ویدا کم زیده و توی گجرانوال نابل و توی از غزان لوال کنا اون خود ایتا بیتش که او بل یو خاره تلیو باندو تا نال تا یو زمیدار تا وی چی یر دا دی غوا دا اخکرون ولی نشتا اقا ور تا یر جی دا دی بازی غواگانو نا پا جنگ که مات شوی وی او دا دی بازی غواگانو نا مون پا خپلا کٹ کری وی او دا بازی غواگانی چی دا قدرتی کنده وی کنه دا غوی وی نا او دا تا چی کم یاده وی دا اخرا دا خوا سواد که می اجامت کو چی او سو زی وینه کرم نو ما تا وی تاسو سورو نیه چی مینه کیو کتل سم آره آره ما و تیار کتان جنده اخلاشو شپگیو گینی پینزه پاتی شو او بل یو عملیو ناغا تا اغا جج سیبوی علکا جیبا کار ده وی چی زکم وقت که وکیلوم نو وی تا چرگا پتا کرده وا وی چی بیا سرکاری وکیل شو ما نو وی چیلی دی را پتا کرده ویوس چې جد شوي ما نو میښه دې را پټه کړې نه وتی صاحب خو چې څنګه ستا ترقي کېږي داسې را سره زمان کېږي که نه او بل یو عملي نو په هغه به هر وخت خلکو رپوټونه کول د دې غلاګانو نو په دویم ورځ یې په چارسده کې پیشي وه یو ورځ ورته هغه صاحب وی خو چې ګورو متی چې ګورو ما نو تندې وتی زه څوکم بدل شه که نه دومره لوی افسر ته وایي بدل شه موږ خپله یو عملي را سره تلي وو بخور ته داسې معتبره بیټري وخله مالکه ته په دې وښې چې ما ته مړه نه کې ګوره غورځېږم وی کې دې بره خط یم یو رکشې ډرایور را ته وي وایي یو عملي وایي هغه را ته وایي داسې کې چ په دې چل خو دا رشکه ودرېږي که نه وایي چې رشکه مې ورته ودروله نو وایي ورته مې چې چېرته ځې وایي هغه را ته وایي چې ما دغه پیرنوس سره کوس کړه بس وایي رشکه مې سټارټ کړه وایي د ځای نه خوځم نه وایي کله یې وړاندې کړم او کله یې وروسته کړم وایي یو شېبه پس مې ورته وایي چې کوشه دا پیرنوس دی وی د پنځو لوټې را کړه ته یې بیا دونه تیز مزه ښه او د دې دوکړو باجو ترجمه مو اورېدلې ده دا دوکړی باجې چې دی کلو کښې د زنانو سره داسې نکري زبان ځي که نه نو داسې کوي زم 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 خو چې هغه کور ته ورسېږي نو بیا به داسې کوي هغه تنګه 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 ته واچوي واچوي هغه تنګه تنګه ته واچوي نو اکثر دا زنانه به ورته وایي ښه نه مونږ ته په کښې د ګواټو هغه ووهه دوی به په څه بیا داسې کوي تمګړه شه تمګړه شه تمګړه شه تمګړه شه او دې او دې باجه کښې به ورته په دې باجه کښې به ورته سې داسې کوي یرویرې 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 او چې کله خلک دا پیسې ورنولي که نه دوی دا وړه غوندې دوکړی په دې کاڼي باندې وایي او داسې کوي خیو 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 چې بیا څوک یو آنه نه ورکوي که نه بیا ورته دې باجه کښې وایي ته شیخلې ته شیخلې ته شیخلې او دا سپی چې چېرته کوڅه کښې پروت وي که نه نو ملنګ ملنګ وویني داسې به کوي او راشه راشه خو چې د کور دا ماشومان ورته چای یوسي نو دی بیا داسې غلې غوندې داسې کوي ورړه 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 او دې مېښې ته چې دا بچی اواز کوي مورې نه مورې هغه مور به ورته داسې کوي ډم د دې مېښې په اواز هم سندره اورېدلې ده میخه چې لوبه وایي وایا شنا وایا شنا چېرته شوې روان ده دا چا کوې خوبونه شنا او دې ګډې ته چې دا بچې اواز کوي اب هغه مور به ورته وایي سړه او دې غوا ته چې دا بچې اواز کوي ما هغه مور به ورته وایي قربان
همدا به ټول په ما باندې یو ورځ ګوی کوي دا اول به ورته دا کونتره داسې کړي ی دفه م پورې ټوخی کړی دي دفه م پورې ټوخی کړی دي او دا چنډخ به م ورته ویم دا د دا د دا د